صدیق کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور معزز مہمان گرامی کا شکریہ ادا کرے اور پروگرام کو اختتامی طرف جو ہے وہ لے کے جائے ابوبکر صدیق بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹولو ناول دراغلی ملمنو اسپیشلی د خپل والد صاحب سب انسپکٹر صاحب نور چې فیرنس کم راغلی دي ماشومان میلمانه دي د دې ټولو شکریا ادا کوم زما یو ډریم و چې زه یو داسې اکیډمي کولاول غواړم چې په هغې کې به بی ډفرنټ یو اکټیویټي کیږي چې هغه به په دې لنډ ایریا کې نه بلکې په مردان کې به هم نه وي دوه کاله مخکې ما دا یو سوچ کړی و داسې څه ډېر ګوایان به دلته وي چې هغوی په زه کور ته تللي وم شالم باچا به واخلو دوی په زه تللي وم چې کله دې ما میټینګ کوو دوه کاله مخکې مسلم شاه جی صاحب و افسر خان صاحب و ابراهیم اپ صاحب و دو کال مخ کی دوی سره ما یو میٹنگ کړو چې زه څه کول غواړم هغې نه پس ما یو سٹارټ واغستو داسې سٹارټ چې زما والد صاحب او ورور مې دې گوا دې ما د کور نه چټایی وړې وه او هلته ما ماشومان د دې پرایمري سکول نه اخیستي وو فیض الرحمان صاحب هم د دې یو گوا دی دا هغې نه پس ما یو سٹارټ واغستو ملک فواد ما ته یو بلډنګ را کړی و فری د هغې نه پس زه لږ غونته ښه شوم ما ځان ته یو بلډنګ فرینټ وکړو ماشومان به ورو ورو ډېرېدو بالکل کم فیس و 300 یا 400 یا 500 روپۍ په هغه ټایم کې فیس و هغه به هم دومره و چې صرف فرینټ به پې ما ورکو ستاسو ډېر ټایم نه اخلم دا هغې نه پس تاسو ته دغه پته نشته چې ما څومره سټرګل وکړو په دې یو کال کې چې نن الحمدلله د سوپر کډز اکیډمي یا چې زه کوم ماشومانو سره ټیوشن کوم یا زما د ماشومانو پرفارمنس تاسو وکتل دا په لیدلو کې سړی له مزه ورکوي خو چې دا کله تاسو ټرین کوئ نو تاسو ته بیا پته لګي چې ته د 4 سال ماشوم ته ساوند څنګه وراورئ په مایند کې چې دی څه وایي تباغ شان اکټ څنګه کوي دا بیا یو لانګ پروسس دی دا هغې صرف بیا موږ ته پته لګي او کم ماشوم چې موږ ټرین کوو نو هغوی ته پته لګي مطلب مې داری چې دا اوس هم لا زه چې څه کول غواړم لا هغه سټیج ته رسېدلی نه یم انشاءالله ډېر زر ده چې په دې بخشالي کې به تاسو ته یو بهترین اکیډمي چې انشاءالله دا به سکول سیټ تم زمونږ پلین شته خو ټایم به لګي په دغه سلسله باندې چې موږ په دې خپلو ماشومانو کې یو جذبه را بیدارو نو د دې لپاره داسې پروګرامونو ضرورت وي چې هغوی دلته کمپیټیشن وشي د هغوی فیرنټس کینی د هغوی ججمنټ وشي نو دا بیا زموږ د ماشومانو لپاره اسپیشل چې دا کوم دا ما سره ټول الحمدلله پرایمري ماشومان دي د های لیول پکې څوک نشته نو دغه انشاءالله دې ماشومانو چې یو فیوچر دی یو مستقبل به انشاءالله نو ډېر یو برایټ فیوچر به یو پیره زه بیا د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم دې نه پس به تاسو ته دوه ماشومان انشاءالله خاکه پیش کوي هغه هم ډېره زبردست تره نو یو پیره بیا د ټولو شکریا ادا کوم ستاسو د ټولو ډېره مننه والسلام تھینک یو سو مچ